هغه دپاره چې پر خواته ودرېږو دا اسمبلۍ دا کوټې ښار دا ټول نه پوځه کړو دا د پښتانه ښار دی دغه بدبخته قوم د دې بچیان د تعلیم دپاره د علاج دپاره د روزګار دپاره د مزدوري تجارت دپاره دا علاقې ته راځي دا کوټ ښار ته راځي نو موږ غواړو چې په وطن کې امن راوړو په وطن کې ډېر بدحاله ځانو کور زخم ماشوم یې بچی پر موټرسایکل د باندې نشي وتلی خپل موبایل دې اخلي موټرسایکل دې اخلي پر موټرسایکل یې وږدي پر موبایل یې وږدي بالکل په وطن کې امن نشته پښتونخوا به امن راوړي پښتونخوا به دې وطن ته روزګار راوړي پښتونخوا به دا درې زره نوکرۍ راګرځوي پښتونخوا به په دې اسمبلۍ کې چې تر اوسه 80% موږ ته 100% راکوي چې پښتونخوا ورغله اسمبلۍ ته سم نیمه به د پښتانه حق تاسو ته راوړي اوس که د دا زرګونو جنډۍ والا د کمرو جنډۍ والا تر موږ ښه پروګرام لري راځي چې بیان دي وشو بالکل که تر موږ ښه پروګرام لري تر موږ ښه تکړه دي تر موږ ښه زړور